اصل کی دوا دن پس زمردان سره ساتلی شم جی کمال تو مجبور کا صدا سی وک چ کمال پخپل لاڑشی د جمال رور نه د صدا فرشتو غواڑی دادا ز صدا غواڑ مچی تس دے اثر د دویم واده د پار رضا شی سلمى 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 دا بهر سامان نه چپرود دے بیگم صاحب دا سامان خو سیب را غوخته دی ستاسو انګور دا پارا شټ اپ خبردار کچا اغه دا زما انګور وې اغه نه د دې کور انګور زدی زینا مورې دا سامان تاسو را غوخته دی ستاسو پلار را غوخته دی د نادیې دا پارا داج جی جی ستاسو پلار د نادیې جړی مضبوطه وی د نادیا او داغی د پورا فیملی اوچت کا ضرور بدی سو پیجن گلو وی وی بدرتا چی دغلو بمینس کتو سکے ہلو یاسر تانیا خبری کم تانیا پلیز فون مو بندوے یاسر د جمعی پر زما واده دے او زغ واڑا مچی نادیا پاکی خامخا راشی پلیز تاسو هغه یا راولې یا راولېږې بس ما صرف دومره ویل غوښتل د تانیا واده کیږي سا د تانیا واده کیږي د جمعې پر ورځ راوخته ده نادیا کمال ستاسو دپاره ډېر بیډ نیوز دی ظاهره ده ستاسو سرا زما د پاره څخه خبر خو کې دی نشي خو زما سره ستاسو د پاره یو ښه خبر دی ما خام مونږ روان یو یاسر او د صدف خبره په خولو د پاره مورې دادا او منله سما خو ډې کې ناراضي او مای ګاډ زو سرا زما خبره اوریتانیا لریشی زما د مخیمات لوته پریک دی پلیز پلیز زما خبر اوري زما ته خوړل ته تیار يم دانیا و می بیللا پلیز په خلا شته هم خپل زړه او مزول هم ماته ورکته ماته ورکدي اناله او دی نفرت لتاسو کمی جذبه چې تاسو را بیداری کړی تاسو کوروالا پالنه وکړه او طاقت وری کو زاغی ته څنګه ماته ورکم ما تانیا ما خو صرف او صرف تا زما واده کی دن کی ریدھا زمانے دیکھو چیزو سوک بل سوک پلکم او ستا خیال پزل کے راولم تاسو سووی تاسو ہاغا خپل ہم وگنو پڑن بنی ملاقات کی بے دا دینا چی دا ہاغا پزل کی ستا دا پارا سدی آو ماو پی جندو پا یو ملاقات کی چی دا ہاغا پزل کی زما دا پارا سمر عزت اور احترام نئے او زما دا هم باور دی چې زما مور به هلته کې د وینځو په شان ژوند نه تیری د هغه کور څه مطلب د ترور دی د هغه د کور نه څه تړون چې کوم تعلق زما هغه کور سره دی هغه تعلق به زما د مور هم وي او زه به خپله مور د ځان سره بوزم هغه به ستاسو د مور وینځه نه وي دلته به یې نه پرېږدم او اسلم ما سره دا لوس کړی چې هغه به زما مور له د خپلې مور نه زیات عزت ورکوي پوه شوې تاسو مړه تانیا مبارک تشا اور دل می دی چستا وا دو پیو ډیر خکور کی کیگی آو ډیر خزے کی ډیر خ خلکو کی عزت کول والے دی او د رشتو احترام والے هم دی
شازل روڑا گوری تاسو ترور تا تانی سرا تاغی سخر کرزی دامور لور دوانا سفرات کوی زمین سرا موم شد نو موری ریمشا موری سما خبر آوری ودری گئی کمال زما خوڑی یکین نراجی تا تو بداسی و منی لور را تا فرمایش کرو سنگ ببی منا کولا سا تاسو نادی مجبور کردی ای نا هم تا با نادی مجبور کردی وی اغی تا با دی ویلی که اغی چرتا زر رزا نکلم نو تا با اغا کور نو باسی یا با بیا خپل اغا کمزوره او کمقل زوی تا اوه چی اغی لطلاق ورکتو سا ما نو نادی هورولگو دا خپلی نما نوڑی دا با در اوغوی دل لغوگنو دک کرل کنا اور نادی نا تا دا خپل زوی پا جون که لگوی دا اغا دویم واده کولو بانده خوما فیصله کرده دا سنگا فیصله؟ هم دغا چستا دا سر تیزی زړه لرزون گی انجام بز پخپل گورم کلا بزو جمال لالا اڑختا اول اوی تو فون کم بیادر تاویما تا تانی فون راغلو پر آروانی جمعی داغی واده ده نادیه ای راولل دا کتا ستلل غواره اینو لار شی دا تانی واده؟ دوم رسم دستی؟ سا سما خو یقین نکی گی ریحانا چی وحیدہ با مونگا دوم رب را دی گانی الا آپا وحیدہ دی پوشی او داغی لور کاغا خپلا مور زن سر بطلل غواری نو مونگ سو کیو چی منی کوئی خو ریحانا دا سوچ خو کا خپل خپلوان بس وی چی مونگا یو کنڈی اندرور لا آسر ور نکا او دلور سرم پدھاچ کے رخصت کڑا او دا خدا چی تا دنیا بس وی شازل بچے تو ورش حال تک خپل ترور جی مجبورا کا یار د مور پ زیاد اغستا د پارا ورشا کنا پ کچن کی بوی یا پ خپل کوارٹر کی بوی زا ورشا اپا د تانیا سمرا او خیارا دا خپل مور ب خپل زان سره بوزی او د خپل د خاون پ مرستا با مونږ پ عدالتونو گرا کاگی او دا خو می سوچنو کڑے خو ریحانا تب دا گوری زب دا سکی دو تا پری ندم زب وحی دا چرتم تلو تا پریگ ندم حلا اورندار زب چرتا زما تاسو بوز کئی تاسو ستڑی را غلی ای وحی دا تو با مونگا پریگ دیو لارا بشی تب دا گور پریگ دیو لارا بشی کم اچستا دا پلار آخیری نا خدا اورندار دا تاسو سوای ای زب دا دیزه نا چرتا زما آخر نو تب دا تانیا سر دا آغی دا سخر کرا نزی سا دا تانیا دا سخر کر روانه ایم دا تاسو تا چا ویلی دی تانیا ویلی دی دا خبر ما وره دا چه شازر رو تا کولا انفیکٹ چه پیغورونه ور کول چه منگ تا تروجی سر تاوین زغن تا که سلوک کو زکا تانیا تروجی زان سر تا سخر کر بوزی دا دی جنه خوکنه مزغا خراب شوی دی تانیا کسا هم ووی زما جندون مرگ تاسو سر دی سوچی تاسو پریدم نو چرتا بزما یارا وحیدا تا چه سخوا خی مونگا گانا خو مونگا ستانا بغیر نشو پاتی که ده گورت دا دی کور ندتلو سوچ دا مزغون او باسا خا خورندار زبستا سو پمینا کی خپل اولاد قربان کما زو تاسو نشم پری خوده چرتا نشم تلی علالا وحیده بس بس وزدی دا جڑا بندگا کنا مالا بم جڑا راشی وی زما خو پسر در شو یو پیالی چای بلکه طول باندی چای وسکو وی طول با یوزه وسکو خا تروجی و سرا کباب و مسرکا آو زپا یو منت کی راولم کلا را خانده با بیری نادیا یا سرا تا راشا کینا زتا لو بروڑم دا والا یخ یبو یخ ہوا کمفرٹیبل بیڈ دادا خود بیسمنٹ نہ زما روم نہ کھلے لگژری روم جوڑ کو تو خوشحال ہوئے کنا زمخ کیم خوشحال ہو مایا سرا اور زبا بیام خوش آلائی ما چی ترسو پوری تا زمائی
خما سره تا د پاره یو بل د خوشاله زیری دی د تانیا وعده کیږي سو د تانیا وعده او کلاو د چا سره د جمعې پرز دی چا سره دې نه نیم خبر سو شو تغم جنا ولا شوي نه بس اسه تب د خور په واده کې شرکت کول غواړي کنه هغه به ناوې جوړول غواړي کنه ته په خپلې رخصتول غواړي کنه زه خو دې وخت کې صرف دا غواړم چې زه په یو ګوټ کې کینم او د الله نه دوا وکم چې زما خور دې تل خوشحاله وي ته غواړې ته وایه کنه تلل غواړې ته بس زه لږ ساعت لپاره یاسر لک سات د پاره ولی زبتا نن رسوما پری با دیدم نه یا سرا چی وادن از گارشی نو بیا با واپس راشی سو پریشتیا خوب بیا ترور یا سر بیا مالا ترور نه اجازت پکار دی کنا تا فکر مکوا زبا مور سر خبر روکم ترور جی تاسو سره خبره کول غواړم آشا زیل وایا زاورم ترور جی پریک دیدا هلا هلا شازل دسکه تو د چه دا کپڑے وته وینو ستا بلا سوم سوزې دلیو تاسو پلیز هر څه پریک دی زه تاسو سره خبره کوم تاسو پلیز کی نه دلتا وایا بچی ترور جی تانیه چی زبانه سمرم نفرت وکړي د مورنا او در ریحانه ترور نه چې سمرم خپه ولی نشی خو زه د هغې نه بغیر ژوند نشم کولی ډیره مینه کوم د تانیه سره ترور جی که بیلتون راغی زه به مړ شم د هغې نه بغیر الله دې نه کی زما د مخې خپل د مرګ خبرې مه کوه ستا نه مخکې دې ستا د ترور له مرګ راشي نو بیا تاسو دا واده ودروئ منه یې کوي ترور جی تاسو هغوی نه بچیا ما جبه ورکړې ده سپا واده دی او زو اغا منی کم ترور جی پلیز زما دا پارا دا خدای دا پارا ترور جی تانیا با هیس کلم نمانی اغا دیر سر تیزا دا که اغیون منلا نو دا اغی پا منلو بسکیگی تاسو دا ویل غواره چی مور با می نمانی واو ری ترور جی زبا دا اغی دا پارا کور پریکدم طول با پریکدم نه شازل پا جون که دا مور نکیمتی یو سیزم نئی اوسویا سو خو به دا کلم نه غواړم چې ته به تانیې دپاره ورندار به پرېدې لاړ به شي زما د ژوند ډېر لوی خواهش و بچې چې تانیه ستا ناوې جوړه شي څونه مکاره ده وحیدا ډېر ارمان مې و ده خو اوس هېڅ هم نشي کېدی بچې ترور جی نه شازل اس وقت لاسونو نو وتلی دی تو تانیه زړه نو باسا اوس خو ترور جی تانیه دا غواړي چې تا د ځان سره بوزي خو زه غواړم چې موږ ټول یو ځای اوسېږو زه تاسو ته دې کور نه لري کول نه غواړم بچی تانیه زت ضرور کړیو خو هغه ما د دې کور نه لري کولی نشي او زه د تانیه رښتم نشم ختمولی ما جب ور کړی دا غویلا نو بیا واورې تاسو زبا دا چری هم کیدو ته پرینکدم نو مخکې زما به مری زور کا اومړه می کا یا دړه کرا کا زده تانیه رشتہ نشم ختمه ولې پوی شو ته خنه ته د احسان بدلا غستول راغلی احسان څه شي یم چې زه په چا باندې احسان وکم په ما باندې خو ستاسو احسانونه دي چې تاسو په دې کور کې مال د اوسېدو ځای راکو ته بیا ولې راغلی یې چې وینځې د کله چټي په کار وي نو هغې د کور د مالکانو نه اجازت غواړي هو دا خو دا اوس څوک انخلول د ستا خور د واده دپاره زه د هېڅ نه یم خبر
ولی چې زما د تانیا سره سرابطه نشته نو ما ته دومره ضرور پته ده چې تانیا به داسې هیڅوک اب نه انخلولی چې واده ورسره وکړي. په مجبورۍ کې د واده دپاره تیاری دی شي هغه خو پړی وسوځېدو ول تې لانړو ډېره ژبه ورې تو زه خو صرف څومره پورې چې زه د تانیا د خوی نه خبرې ما ماته اجازت شته د تلو او که زه درله اجازت رانه کم نو نو بیا زما سره مجال دی چې زه چې د تلو پاک لسو چکم ستا مامي راته ویلی چې ستا خور د اغه د زوی په چکر کې هم دا چرته اغه سر خو اده نه کیږي دا غي ماته ستو وې کنه ترورې تانیا د چا په چکر کې نه دا او نه غچاله چکر ور کولی شي ترور د خوګو زهر نه ډک د ستا دا جبا تخپل مطلب هم پوره کې او د لفظونو غشي هم ولي تاسو مانه د تانیا پاک لمان د سم ته پوس کوي زه به تاسو ته مرختیا وایم زه لاړشم او زه ودریګا دا بیگ را واخله زمالک دا واخلا پورا 1000 روپے دی خپل د خور د پاره سے ڈالی واخلا تھینک یو تروری خو ما ته نخ کاری چی تانیا ته به زما د سے ڈالی ضرورت وی اجازه تا کول د پاره ډیره مننه بدتمیز جی نہیں ما په حق له فیصله کول او د شازل له پیغور نو ورکول والا او دا تا ورته ولی ویری دي چې زه به تاسو سره زما نو شازل څوک چې ما سره د مینې اظهار وکي د جبې له دی واخ ور کلک او څنګه به شرمې سره ما سره خبرې کوي زه هم نو به شرمې که شازل هر څو وي نو هغه له شرم ناراضي هغه څوک چې زما واده دروي بچه زتا سنگه یواز بریکدم اوستا طبیعت ٹھیک دیو کنا زما د دې حال زموارت تای تازه لټکړی ما د واده نه پسته سډیر جب نه درا واخ کی ما جب نه درا وی سترو خوزستان نوکر نه یما زما خزړه غواړي چې لاشم د شازل غریبان ونی سم بس تاسو وګڼا چې د یو دم نور اومډمانو کر روانه ده